ګیره به نوی او په جلوس کې وګرځي ګرځه جلوس کې کنه جلوس پیغمبر علی السلام مبارک راتګ دادا دې د پاراو چې شرکیات دنیا کې ختم کی بدعات په دنیا کې ختم کی رسومات په دنیا کې ختم کی رونو دا رسمونه ګوره اکثر خلق کوي ما او تا په دې ربیع الاول مبارکه میاشته کې بعد کارونه داسې کو چې د غیره تشریعت مبارک ګوره حکم نه دا کړي او قسم ده د کمې راته حکم کړي دا غ نه کو ما او تا ته دا حکم ده چې سلور پښته پوري د پیغمبر علی السلام مبارک تاریخ یاد ساتل ضروری دي هغه چاته نه ده یاد او بعد داسې ناشنا کارونه چې هغه په شریعت مبارک کې نشته دې مبارک میاشت کې مونږ کوو بعد خلک روډونو ته راووځي بعد خلک څه او داسې جلوسونه وباسي نه روره اسلام کې ګورې دا نشته اسلام ما او تا ته څه ښایي د پیغمبر علیه السلام مبارک اتباع کچر یو سړی ده هغه وایي زه د نبی جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک محب یم د هغه عاشق یم او اتباع پکې نه وي قسم د ټول ورځ جلوسونو کې ګرځه ګیره دې په مخ باندې نشته سنت لباس دې نه راچولې د حلال و حرام و تمیز نه کوي د پیغمبر علیه السلام مبارک سنت نه خپلوي ټول ورځ جلوسونو کې ګرځه دا مهربان پیغمبر صلی الله علیه وسلم در نه خفه ده دا الله جل شانه حکم دا چې دا مهربان پیغمبر صلی الله علیه وسلم تاسو تراغلی دا د څه لپاره قد جاءکم من الله نور و کتاب مبین تاسو ته دا مهربان پیغمبر علیه السلام راغلی دا د الله پاک جل شانه د طرف نه رڼا راغلی دا نور د هدایت راغلی دا د دې په وجه باندې تاسو د جهنم د تیارو نه ځان خلاص کړئ ما او تعالی دا څه تعلیم رکوي د پیغمبر علیه السلام مبارک ولادت با سعادت په دې مبارکه میاشت کې شوې ده خو لیکن ما او تا ته څه وایي چې ته جلوسونه وباسه نه ګیره به نه وي او په جلوس کې به ګرځي ګرځه جلوس کې کنه جلوس نه ما او تا ته ربیع الاول دا تعلیم رکوي چې زما استا قرب ربیع الاول وی زما استا وجرب ربیع الاول وی زما استا جمعات پر ربیع الاول وی زما استا خانی دور پر ربیع الاول وی زما استا د فقیرای دور پر ربیع الاول وی ربیع الاول د پیغمبر علی السلام مبارک تعلیم خپل اول د پیغمبر علی السلام مبارک اتباع خپل اول د پیغمبر علی السلام مبارک سنت مبارک پدان کرا واستل د پیغمبر علیه السلام مبارک طریقې خپلول پیغمبر علیه السلام مبارک چې کوم تعلیمات راوړي دي هغه ما او تا خپل کو بس دا زما او ستا د مهربان پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره محبت ته او کو نه اسې چغې وایو اسې چغې وایو او کردار مو داسې نه وي خان کردار مو نه وي نرو را دیتا گوره بے محبت نشوی لے محبت اگا دا چیزو تو دا مہربان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرکو باید چی ربیع الاول مبارکا میاش راغا ما او تعالی پا کسی پکار دی ہر ٹیم کے درود شریف پیل پکار دی خان ہر ٹیم کے خو لیکن ربیع الاول د نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارک د ولادت با سعادت میاشتا باید چې ما ته ډیر درود شریف وایو چې مهربان جناب نبی کریم صلی الله علیه و سلم مبارک پروض اقدس مبارک کې خوشاله شي چې زما امتی په ما باندې څومره درود شریف ویلو نما تعالی دا پکار دی کو نرو را په جلسو کې ګرځیدل پکار دی ما تعالی اغه مشن خپلول پکار دی چې کوم مشن جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک دنیا ته راوړل اغه قران کریم دا حضرت عائشه صدیقه رضی الله عنها مبارکه فرمایي کان خلقه القران
دا پیغمبر علیہ السلام مبارک اخلاق عالیہ قرآن کریمو کوئی اوسڑے وئی چیز دا پیغمبر علیہ السلام مبارک دا اخلاق عالیہ نہ خبر شم اگر پا قرآن پاک زان پوئی کی دا پیغمبر علیہ السلام مبارک دا اخلاق عالیہ نہ خبر شی زو تو قرآن شریف تکینو نہ نو ما تا قرآن شریف وایو نہ ما تا قرآن شریف دکاو نہ ما تا دا قرآن پاک پا معنی باندے زان نہ پوئیو قسم نہ چدا قرآن شریف دا ما استا خلاف مقدمہ دائر کا پا قیامت کی خلاص پوشو واللہ کو خلاص شو او چدا ما استاد پارا شفاعتو کی زما استاد پارا دا اللہ جل شانہو پا دربار عالی کی شفارسو کی یقیناً چھو گرے بے با جنتیانو انشاءاللہ بے جنتیان یو دا قرآن کریم ما اتا تا محربان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دنیا تر اوڑے دا او دا فرمائے لی دی القرآن هو حبل اللہ المتین قرآن پاک دا اللہ پاک جل شانہ دا طرف نے یو رسائی را ویدان دا دا خو عام دنیا کی خلق بھی نہیں بارا چی سڑے خیجی اس دا درم پائی وغیرہ او یا لفٹونا وغیرہ راغل او سم خلق کیجی پر رسو بانی خلق کیجی کنا برا بوٹی پورے پڑے او تڑا او برا سی نہیں سے بس برا بور کیجی کوئی او سڑے وائی چی دو اللہ پاک جل جلال حسر ملاو شم دار قرآن پاک زدکی دار قرآن پاک باندے عملو کی دار قرآن پاک دا دان دے پارا مشعل راہ اگر دوی دا بدا اللہ جل شانہو سر ملاو شی نور ربیع الاول مبارک میاش ماو تا تدا تعلیم رکھوی گورے چی دا پیغمبر علیہ السلام مبارک اتباع اختیار شی دیاغی تابیداری شی او کنرو رما دا توی خوا بعد دا منگرونا ای غریبانان ناپویا دی قسم دا منکل بدعاتو باندے ردو کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک چکل پیدا شو کنا دا علماء کرام علی کلی دی نستوری پا کور کیو خوا دا اسمان ستوری اگا کور تا راغلی علماء کرام فرمائی دا دی مطلب سدا دا ستوری دا رانا ولی راغلی وا علماء کرام فرمائی دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دنیا تراتگ اغین مطلب دارا چی شرکیات ختم بدعات ختم رسومات ختم نکو زو تو زانتا مسلمان وایو زو تو زانتا دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک امتی وایو زو تو زانتا دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک محب وایو محبت کا ان کے وایو باید چی بدعات ختم کو رسومات ختم کو لیکن زو تو اسم گورے بعد رسمنو کے مبتلا یو خا دامنگ چی خلکو تا خبر کیوں گورے منگا مبتلا یو بعد بدعات و بعد رسمنو کی نرور دا پیغمبر علیہ السلام مبارک درا تک او دا آمد تشریف راوڑلو مطلب داو چی سنگ دنیا تا دی اغی مبارک کور تستوری را غلیو درانا دا پارا دک کرنگی دا پیغمبر علیہ السلام مبارک را تک دا دنیا نا دا شرک دا کفر دا بدعاتو دا رسوماتو تیری ختم وال مطلبو بدعات پریدو خا رونو دا جلو سنو چی سوکو باسی یو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کول دی دا سی طریقی سرا چی دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تاریخ بیان شی دیاغی کمالات بیان شی دیاغی صفات بیان شی دیاغی معجزات بیان شی دا خو ما اتا باندی ضروری دا ما در تا خبر ہو که وقتی کنا بعدی رونا نو آگا ٹیم خواه کوئی او سڑے دے چانا تا پوسو شو چی تو دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پا حق سوائے دے عربیو کو نا
ټول وایو مونږ الحمدلله چې هغه عربي و. او دوی ما ته پته نشته، زمونږ فقهاء عظام فرمایي کو دغه ښځه وي واده وي او کو دغه سړی وي، دا وایي ما ته پته نشته د دې ښځې او د دې سړي خاوند دی، د دې طلاق ته بس دا ښځه ماته ده، طلاق ده، نکاح ماته ده. باید چې زه تو د خپل مهربان پیغمبر صلی الله علیه وسلم د تاریخ نه خبرو. زما استا مهربان پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارک نوم محمد صلی الله علیه وسلم، د والد سیب نوم عبدالله رضی الله عنه، د نیکو نوم عبدالمطلب سیب، او د هغه د والد مکرم نوم هاشم، د هغه د پلار نوم عبد مناف. سلور پشت پوره علماء کرام فرمایی دا پیغمبر علیه السلام مبارک تاریخ یادول دا پا ما و تا بانده فرض و لازمی و ضروری دا. رونو دا مهربان پیغمبر صلی الله علیه و سلم چه چال من نیولی دا، قسم دا دنیا کی کامیاب دا، اغا آخرت دا کامیاب لار دا. نربیع الاول مبارک میاش ما و تا تا دا تعلیم رکوی چې دغه مبارک پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دی مبارک میاشت کې دنیا ته تشریف راوړی ده، د دغه مهربان پیغمبر صلی الله علیه وسلم اتباع په دنیا کې اختیار کړي. الله پاک جل جلاله دې مونږ ټولو ته د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک اقتداء او اتباع نصیب کړي. او الله پاک جل شانه دې مونږ د دغه مهربان پیغمبر علیه السلام په مبارک سنت باندې، دی آغای پا مبارک عقیده دا ختم نبوت بانده قربان کی و شهادت نصیب کی. اللہ پاک جل جلاله دی مونگ تا خپل رضا نصیب کی، او دا دی مهربان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رضا او اتباع نصیب کی. واقول قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین.